زما عزت مند و محترم مسلمانان د الله رب العزت ډیر لوی رحم فضل او کرم دی په موږ باندې چې الله رب العزت موږ مسلمانان پیدا کړیو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په امت کې پیدا کړیو او بیا راته دا عقیده را نصیب کړی دا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم آخرانه پیغمبر دی او قیامت پورې بل پیغمبر دنیا ته راتلو والا نشته او څوک چې د نبوت دعوه کوي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نرستو نو دی په دې خپلې دعوه کې دا دروغجن دی او کذاب دی. زما عزتمندو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم آخرانه پیغمبر او د انبیاء علیه الصلاة والسلام خاتمه دا په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې شوی ده. ولا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای انا خاتم النبی زه آخرانه نبیم د نبیانو د خاتمه په ما باندې شوی ده او زمان رستو بل نبی دنیا ته راتلو والا نشته او کسوک د نبوت دعوه کوي زمان رستو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای دی په دې خپل دعوه کې دروغجن دی. اوس هغه څوک چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نرستو د نبوت دعوه کوي دی په دې خپل دعوه کې دروغجن دی ځکه بل نبی دنیا ته راتلو والی نشته او په یو موقع باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی کچر زمان رستو بل پیغمبر دنیا ته راتلو والی بل نبی نو هغه به حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خو زمان رستو بل پیغمبر دنیا ته راتلو والی نشته نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته الله رب العزت نبوت دانه دی ورکړ. از زما عزتمندو زمنګه په دې دور کې په دې وخت کې یو لویه فتنه چې هغه د مسلمانانو دپاره دا لویه فتنه چې دی دا راغلې ده قادیانان او د هغې مشر مرزا قادیانی چې هغه د نبوت دعوه دا کړی او د هغه هغه پیروکار او تعبیدار د هغه چې څوک دی هغه په دې وخت کې هم شته خو د هغه علماو په مهنت او په خوارۍ سره چې هغه علماو مهنت او خواري دا وکړه د هغې دپاره یې کوششونه دا وکړو او دغه مرزا او د هغه ملګري چې دا د پاکستان په عین کې دا کافر ولیکلی شو چې دا مسلمانان نه دي او کافر دي ګنې یو دور داسې و چې دې ته به خلکو مسلمانان دا وي او دې ځان ته هم مسلمانان دا وي او هغه د اسلام په جامه کې خلک چې دا ګمراه کوي مسلمانان دا بې لارې کوي خو نه ده د دې دغه دا یو مذهب والا هم نه دي چې دا یو مذهبي ډله ده او فرقه ده دا مذهبي ډله او فرقه ده نه ده بلکې دا یو فتنه ده او چې بیا د یو څو کالو کې د ډېر لوی سر را اوچت کړی دی او دا ډېره خوره شوې ده زموږ په دې ملک پاکستان کې هر طرف ته چې دی دغه فتنه را اوچته شوې ده خو الحمدلله وقتاً په وقتاً علمای کرام هغوی خواري او مهنت دا کوي او مسلمانان د دې خبرې نه دا خبره چې دا لویه فتنه ده د مسلمانانو دپاره او چرته په دغه فتنه کې تاسو راګیر نه شئ چرته دغه خلکو خبره دا ونه منئ دی خو ظاهرا ځان مسلمانان دا حساب او دا وایي چې موږ مسلمانان یو خو زما عزتمندو دا کافر دی. د هند مشهور عالم او مفتی مفتی کفایت الله دهلوی رحمه الله
هغه په خپل وخت کې دا فتوا دا ورکړه چې قادیانیان د اهلی کتاب لکه څنګه چې نور اهلی کتاب خو په هغې باندې بیا نور علما فتوا دا ورکړه لکه مفتي شفیع رحمه الله او دغه رنګې نور علما دا فتوا ورکړه چې دا کافر دی دا اهلی کتاب دا نه دی دا قادیانیان دا کافر دی او کله چې یو مسلمان دوی سره شي نو دې ته مرتد دا ویلې کی چې کله څوک اسلام پرېږدي او بل دین طرف ته واوړي دا مرتد شو او د مرتد لپاره حکم داده چې کله یو مسلمان خپل دین دا پرېښود دی مرتد شو نو حکم داده د شریعت دا حکم دی چې دله به درې ورځې مهلت دا ورکولې کی او په دغه درې ورځو کې د ده چې د اسلام خلاف کم شک او شوبه وي نو هغه به علما دا ختموي چې د ده کم شک او شوبه د اسلام په باره کې راغلې ده هغه شک دا به ولا ختم کړي او که چېرې دی بیا اسلام ته راواړېد او مسلمان شو نو بیا خو مسلمان دی او کنه دی بیا اسلام ته روا نه وړېد او دی په خپل هغه کفر باندې قایم و نو د ده په باره کې حکم دا دی چې د ده قتلول بیا واجب دی چې دی به بیا قتلي نه دغه رنګ یې زما عزتمندو دغه فتنه ده قادیانی فتنه ده چې دی زموږ هغه مسلمانان هغې چې دی په هغه د اسلام په جامه کې دا مرتد کوي او خپل دین طرف ته یې اړی او ډېر داسې مسلمانان دي چې هغې په دې باندې نه پوهېږي دی به خو ځان مسلمانان در ته ښکاره کوي چې زه مسلمان یم صحیح او خوږې خبرې به در سره کوي بعضې هغه پیسې چلی او په پیسو باندې خلک چلی دا قادیانی کوي زما عزتمندو ډېر خلک داسې دی چې هغوی دغه پیسې واخلي او په هغې باندې هغوی خپل دین اسلام او دا ښکلی دین دا پرېږدي او قادیانی شي تاسو بار بار اورئ دا خبرې د علما کرامو او زما عزتمندو چې موږ په خپل عقیده باندې دا مضبوط یو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخرنی پیغمبر دی او د نبی اسلام نه بل وروسته پیغمبر دا راتلو والی نشته دا عقیده موږ خپل مضبوطه کو او نبی اسلام اخرنی پیغمبر دی د دې نه موږ ځان خبردار کو او د هغه قادیانیانو چې کوم هغه خبرې دی د هغې نه موږ ځان دا خبر کو زما عزتمند هغې داسې خبرې کوي داسې خوږې خوږې خبرې به در ته کوي ته به پرې نه پوهېږې او د خپل دین نه به دې واړئ شمس الحق افغاني رحمه الله هغه لیکلی دی وایي ما ته یو کس راغی یو قادیانی راته راغی او هغه قادیانی ما ته وایي وایي دا نبوت ښه شی دی او که ښه شی نه دی وایي ما ورته وایي نبوت دا خو ښه شی دی وایي چې نبوت دا ښه شی دی نو ښه شی خو خلک عام کوي چې کوم ښه شی وي هغه خلک عام کوي چې دا ډېر شي نو وایي ښه دا نه ده چې دا نبوت ښه شی دی او دا موږ عام کو ډېر نبیان چې دی دا پیدا شي ډېر نبیان دا راشي هر یو کلی کې یو یو نبی دا پیدا شي نو دا خبره به ښه وي شمس الحق افغاني رحمه الله وایي کله یې راته دا وایي ده ته زه حیران شوم چې ده له اوس څه جواب زه ورکړم ځکه چې داسې سوال تپوس یې رانه وکړ نو ما ورته وایي چې دا هغه وخت کې د دې سلو روپو نوټ چې دا غټ لوټ وایي ما ورته وایي چې دا سلو روپو نوټ دا غټ لوټ دی دا ښه شی دی او که ښه شی نه دی وایي هغه وایي دا ښه شی دی وایي ما ورته وایي یو کار نه کوو چې په هر یو کلي کې یو یو ماشین ولګو او دغه د سلو روپو نوټونه دا چاپ کړو او دا زیات شي نو دا ښه نه ده وایي هغه راته وایي وایي که دغه موږ دا سلو روپو نوټونه دا چاپ کړو او دا جوړ کړو په دې دنیا کې خوارو کړو نو دا خو زموږ هغه اصلي نه دی دا نقلي نوټونه دي وی ما ورته وی چې دا نقلی نوټونه دي او کله دغه نقلی لوټ چې چاله راشي هغه څه کوي وی هغه وی دا شی دي نو وی ما ورته وی چې دغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم نبوت دا اصل نبوت او دا هغه نه رستو چې څوک د نبوت داوا کوي نو دا نقلی پیغمبران دي دا اصلي نه دي څنګه چې دغه سلو لوپو نوټ نه نقلی دي
او دا اصلی نه ده دغه رنگ دغه پیغمبران د نبی اسلام نرسته دا اصلی نه دي دا نقلی پیغمبران دي او څنګه چې د غسل رپور نوٹ چې تاسو تاوي چې دا بسیزو دا څوک ځان سره نه ساتي دا صحیح نه ده نو دا رنگ دغه پیغمبرانو سیزل دا پکار دی او ختمولې پکار او زما عزتمندو دې ته مونږ سوچ وکړو مونږ ځان د دې عقیدې نه خبر وکړو په دې باندې ځان پوه کړو چې مونږ د دې عقیدې نه خبر یو او هغه قادیانیان او د هغه مرګري او د هغه تعبیدار کچرې مونږ نه دا تپوس وکړي او مونږ ته مخامخ شي مونږ به ورته څه جواب دا ورکړو د دې نه مونږ ځان خبر کړو د هغه قادیانی نه مونږ ځان خبر کړو د هغه کوم تعبیدار چې د هغې نه ځان دا خبر کړو په دې مسله باندې مونږ ځان پوه کړو چې نبی اسلام زموږ آخرنی پیغمبر او بل پیغمبر دنیا ته راتلو واله نشته نو زما عزتمندو په دې عقیده باندې مونږ مضبوط شو او دې دپاره عزتمندو زموږ او ستاسو په دې ملک پاکستان کې او بیا خاص کر په هر یو ځای کې په دې میاشته کې د ختم نبوت دغه پروګرامونه او جلسې دا کی د دې مقصد دا وي چې علمای کرام په هغې کې بیانونه دا وکړي او مسلمانان د دې نه خبر شي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دا خاتم النبیین د دې نه خبر شي د هغه قادیانی د هغه په باره کې چې د هغه څه عقیده وه د هغې نه خبر شي دې دپاره علمای کرام دغه جلسې دا کوي پکار دا د منګلا چې موږ دغه جلسو ته چې حاضری دا وکړو او ځان د دینه خبر وکړو په هر ځای کې چې د ختم نبوت جلسه وي هغه ته ځان حاضرول دا پکار هر ځای کې چې او په دې نیت باندې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره خپل د مینې اظهار دا کول چې نبی اسلام سره زموږ مینه ده او دغه د ختم نبوت جلسه ده په دې کې به د خاتم النبیین ذکر دا کیږي مونږ دغه جلسې ته دا ورشو او د دې نه چې دی غیر حاضر دا پاتې نه شو غلام غوث هزاروي رحمه الله چې هغه د ختم نبوت ډېر زیات محنت او خواري دا یې کړې ده په خپل وخت ډېر خواري او محنت دا یې کړې نه هغه یو ځل د ختم نبوت جلسه وه او هغه جلسه کې د هغه بیان و کله چې هغه جلسې د پاره ته د جلسې هغه ټیم د بیان ټیم دی هغه بیان د پاره ځي نه یو زوی و نور زامن نه و هغه بیمار و او ډیر سخت بیمار و خو هغه وی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره زما عشق او محبت دی او دا د ختم نبوت هغه جلسه ده که دینه زه پاتې شم او لاړ نه شم او نبی اسلام مانه د قیامت پر ورځ ته پوس دا وکړي چې د ختم نبوت جلسه وه ستا ما سره څنګه مینه وه چې ته هغه جلسې ته نه وې حاضر شوې ته هغې کې بیان دا نه وکړې نو هغه زوی خپل دا پرېښوده په بیمارۍ په حالات کې او د جلسې دپاره روان شو چې کله هغه د کور نه روان شو او اډې ته ورسېد کوم ګاډۍ کې کینی هغه ځای ته ورسېد وروسته نه ورپسې خبر راغی وی زوی دې وفات شو واپس راشه هغه وی تاسو زما د زوی کفن دفن دا وکړئ جنازه وکړئ جنازه به یې بل څوک دا وکړي خو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت دغه جلسه او په هغې کې بیان دا زه نشم پرېښودلی د زما د زوی جنازه به هم وشي د هغه قبر دا به هم وکنیستلی شي د هغه غسل او کفن دا به وشي خو د ختم نبوت کار دا به بل څوک اونه کې دا به زه خپله کوم زما عزتمندو دا د نبی اسلام سره هغه مینه او محبت و چې خپل زوی د بیمارۍ په حالات کې بیا د مرګ او جنازه یې پرېښودې ده او هغه جلسې ته هغه تللی دی په هغې کې بیان دا کړی دی خو خپل زوی دا د جنازې دپاره واپس دا نه دی راغلی زما عزتمندو دا د نبی اسلام سره هغه کامله مینه وه دا مینه غواړي محبت غواړي نن خو موږ په زړه باندې زړه کې خولې باندې دا وایو چې نبی اسلام سره مینه ده نبی اسلام سره محبت دی خو کله چې بیا د محبت د اظهار د ظاهرولو موقع او ځای راشي په هغې کې موږ بیا پاتې یو بیا زموږ هغه محبت دا نه وي ځکه دا د خولې وینا ده زړه ته هم دا خبره نه ده کوزه شوې که چېرې زړه ته هم کوزه شوله او په حقیقت کې زموږ نبی اسلام سره مینه او محبت دا راغی نو بیا به داسې پروګرامونو ته او داسې ځایونو ته رز به نه ګورو شپه به نه ګورو باران به نه ګورو نور به نه ګورو هغې ته به موږ حاضري کوو خپل کارونه دا به پرېږدو خو د نبی اسلام سره زموږ مینه او محبت او عشق دا دی
چې په هر مقام کې او په هر ځای کې چې دا سه موقع راشي نو زمنګ نبی اسلام سره خپل مال او جان دا به په نبی اسلام باندې قربانو به ان شاء الله هر موقع چې راشي هر ځای چې راشي خو نبی اسلام سره به زمنګ عشق او مینا داوي چې موږ به خپل مال خپل جان خپل اولاد خپل ارث وب نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې دا قربانو او نبی اسلام سره به خپل مینه او د محبت اظهار دا کو نو زمای عزت مند دغه کومه جلسې دا کی نو هغه کې منګه چره دا حاضری کو هغه ته منګه لاړ شو او د صرف په دې نیت باندې چې زمنګ نبی اسلام سره مینه او محبت ته او دا د ختم نبوت جلسره دې ته به حاضری دا کو دې ته به ورزو ک قیامت پر دې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا تاسو را نو کی چې تا خداوی چې ما سره دې مینه او محبت ته ایا ستا په کلی کې یا ستا په علاقه کې د ختم نبوت جلسه وه ته هغې ته حاضر شوې او که نه حاضر شوې نو که زما ورسره مینه او محبت وي او زه هغه جلسې ته حاضر شم زه به ورته داوم یا رسول الله د ختم نبوت جلسه وه دغه زما وس او طاقت دا کېده چې هغه جلسې ته زه حاضر شم په هغې کې مې شرکت دا وکړو او چې نه دغه جلسې ته زه حاضر نه شم او نبی اسلام راته دا ووایي چې ستا ما سره څنګه مینه وه د ختم نبوت جلسې ته نه تلې بیا به څه جواب ورکړې بیا به دغه وخت کې څه جواب ورکړې چې د ختم نبوت جلسه وه او پروګرام وه ته په هغې کې حاضر نه وې ته هغې ته نه وې تلې بیا به څه جواب ورکړم نو زما عزتمندو دا څومره د ختم نبوت جلسې کېږي بغیر د هغه سیاسي دغه نه دا ټولې جلسې دا د ختم نبوت په نوم منې کېږي او زمنګ نبی اسلام سره مینه او محبت دی موږ به خپل هغه سیاست هر څه چې دی دا به رسو کوو خو دغه جلسې ته دا به حاضري کوو صرف په دې نیت منې چې دا د ختم نبوت جلسه ده نو عزتمندو د اتوار په ورځ منې دلته د سړک منې د ایم سی اے اسکول ته مخامخ په ګراوند کې جلسه ده د ختم نبوت د اتوار په ورځ منې د ماسپښین دوو بجو نه به شروع کیږي نو تاسو ټول ملګري چې دی په هغې کې شرکت دا وکړه انشاءالله شرکت به کوئ که چې ټول ملګري موږ خپل هغه کارونه مخکې رست وکړو او که زیات ټایم دا نشو ورکولی کم سه کم یو ګھنټې دپاره هلته موږ حاضري دا وکړو او په دې نیت منې چې دا د ختم نبوت جلسه بغیر نور د سیاسي پالټو نه سیاسي خبرو نه یا په دې منې موږ ته خدا خبره را مخکې شي او دا د شیطان وسوسه وي موږ ته چې کله داسې یو پروګرام وي موږ یاره دا خو هغه پلاني کړی دی دا خو هغه پلاني کړی دی او دې ته خو هغه پلانی راځي هر څوک چې راځي چې هغه کله بیان کوي هغه به د ختم نبوت خبره کوي هغه به دا خبره کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخرنی پیغمبر دی نو دغې ته به لوی لوی علما کرام دا راځي او هغوی به پکې بیانونه کوي د ختم نبوت په موضوع باندې چې موږ ټول دې ته حاضري دا وکړو دغلته ورشو او ځان د دې مسلې نه دا خبر کو او د ثواب په نیت باندې دا ورشو نبی اسلام سره د خپل مینې اظهار دا وکړو دغه رنګې بیا طالبان په 4 تاریخ باندې په خزانه شوګر مل کې هلته جلسه ده د ختم نبوت نو هغې ته هم حاضري دا وکړو هلته هم ورشو په هر ځای کې چې ختم نبوت پروګرام وي او موږ ته نه خبرېږو چې ختم نبوت جلسه ده هغې ته موږ شرکت دا کوو نو زما عزتمندو دا به زموږ دپاره د آخرت او د دنیا دواړو کامیابۍ سبب ځکه د نبی اسلام سره مینه او محبت ساتل نو دا د نبی اسلام سره مینه ده موږ به نور څه کوو خو دغه به کوو چې دا یو جلسه وه او د هغه د نبی اسلام د دشمنانو خلاف خبرې پکې کېدې د هغې هغه بد پکې بیانېده د هغې هغه بده او غلطه عقیده پکې بیانېده موږ د هغې دپاره حاضري دا کړې وه نو زما عزتمندو د اتوار پر ورځ موږ هم شرکت دا وکړو بیا خزانه کې کومه جلسه چې ده د ختم نبوت په هغې کې هم شرکت دا وکړو داسې په هر ځای کې چې د ختم نبوت جلسه وي نو هغې ته موږ شرکت دا کوو الله رب العزت ته موږ له پدې خبرو باندې عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.